بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سراز محمد فہیم. او تقریباً یوا ہفتہ مکمل شوا سلی رشتم فرورے باندے روس پا یوکرین باندے حملہ کرے وا او لگ سات اڑان دے دا معلومات مخیتا راغلی دی چے کم زے کے جوہری چکم ایٹمی ہتھیار دی یا اسلحہ دا یوکرین چکم زے پراتا دا آغے طرف تا تقریباً رشیا زان اورا سو دا آغے گیر چا پیرا سمرہم علاقہ دا آغی پخپلا ولکہ کیا غستے دا دے وقت کے رشیا تا پا پورا دنیا کے مختلف قسمہ پابندیانو مخا ہم دا او دا امریکی صدر جو بائیڈن ہم وینا کرے دا آوی ہم دا ہوئے چے رشیا دے وقت کے منگا پورا دنیا کے یواز اکڑا پیوٹن پا پورا دنیا کے یواز دے او کم چے دا ہوئی کوشش ہو چے منگا با تقسیم کی آغا پورا نشو او منگا اخپلو کے اس ہم متحد یو او سمرا ہم امریکی سرا دا آغے اتحادی ملکون دی آغے ٹولو خپل فضائی حدود مطلب دا آغے نبا اس یو ہم دا رشیا تیارہ نشی تیرے دے دا پابندی ہے ہم پا رشیا باندے اولا گولا صورتحال سہدہ پورے اس مقیتہ روان دے او چکم یو کوششو سفارتی سہدہ باندے دغا دباؤ پا رشیا باندے جوڑو لو اغا سہدہ پورے کامیاب شو امریکا اس مخ کے سپلین لڑی سلائے عمل لڑی تر اسا پورے چاگوی سکڑی دی آیا دا آغے ناغوی مطمئن دی او مخ کے ہم ام دغا سبا پلین مطابق کار روانی او کنا پدی امون خبر رکھو دے وقت کے منگ سرا دا وی او اے سینئر صحافی دا واشنگٹن ڈی سی نا رحمان بنری صاحب موجود دے سر شکریہ تاسو منگلہ ٹائم راکو سر سنگا تاسو بہم اور دلی نن دا جو بائیڈن صاحب چکم تقریر مخی تر آغلے دے او اغوی پیوٹن حوالے سرا ہم خبر اکڑا چی منگا پا دنیا کے پیوٹن یوازے کا اغا سرا اس سوک نشتہ دے او دا اغا چکم کوشش ہو چی منگا تقسیم کی دا منگا پا کور کی درن را دن نشی او منگا اخپلو کی یو بل سرا واچے اغا ہم منگا ناکام کا دا اغا اغا کوشش سر تا ان رسے دا تر اسا پورے امریکہ سمرا کانفیڈنٹ تا چی دا اغوی کم پلینو دا غی جنگ حوالے سرا اغا سر تا رسے دلے دے د امریکا صدر جو بائیڈن چې بیګا دلته په امریکا کې د شپې نه بجې کم قام ته وینا کوله کم ته چې سټیټ اف د یونین وینا وي او دا په کال کې صدر یو ځل کوي او ډیره هم وینا وي د کانګرس دواړه ایوانونه چې د سنیټ دے او د ایوان نمائندگان دے دوڑا ورطن آسوی پوزی مشران ورطن آسوی قام ورطن آسوی او ٹول دنیا کے ورطن ریر پا غور کردن کی گئی پتی وینا کچھ کم دا اوکرین ذکر و آقا پا خاص پا زانگڑی کچھ بانے ہو او اگر کی آگو پا خبرو کے چھ کم تاسم ذکر کو یو سو ٹکی ہوئیل یعنی دے دنیا ته دا واضح کول غواړي او پخکارا ټکو کې دا وایي چې امریکا خپل پوځونه اوکرين ته د جګړې لپاره نه لیږي البته د اوکرين د پپولا باندې د ناټو ځواکونه چې دي هغه د شاملېدو لپاره به امریکایي ځواکونه ځي یو دا دویم دا غدا ول چې روس صدر ولادیمیر پیوټن نړۍ په خطر کې ورغورځولې ده خو دا غا چې کوم هدف وو هغه ناکام شوی دی د دې په جواب کې چې نړۍ امریکا او داغو ائتلافیانو کم پاورفل اکنامک سانکشن ته کار استعمال کو یعنی د انتهایی طاقتور اقتصادي پابندو په وجه باندې روس په خپل په دغه چال کې خیل شو هغه ول چې روبل کم چې د روس کرنسی دا روپی چې ورته وای هغه دغه قدر کم شو داغو سٹاک مارکیٹ یعنی دا ونڈو مارکیٹ پریوت دا هغه اقتصاد کمزور شو دا هغه بینکی نظام او وزپل شو پکور دنه خلق د صدر پیوټن خلاف مظاهره کوي یعنی چا ته هم دا جنگ قبول نه دی او هغه ول چې د دې اقتصاد د تباکې دو یعنی د روس د تباکې دو ذمہوار به پیوټن وي دی بنوي څنګه تاسو ویل امریکا صدر کانفیډنټ یا اعتماد سره دا خبرو کړل چې د روسی هوایی چلن چې دی هغه ته بخپل لارې نه ورکوي روسی بینکونه کاروباری اولیګارک چې کوم دي طاقتور شخصیتونه د کاروباری مرکزونه د هغه د یورپی یونین یا اروپای اتحاد چې کوم ائتلافیان دي د امریکا او د امریکا سره به کاروبارو نه کیږي د کم چې ډیر سخت اثرات پر روس باندې کېدای شي د امریکا د صدر د تقریر په وخت باندې دلته په سټیټ اف د یونین خطاب چې کېده د کانګرس ځنی غړو د یوکرین بیرخ چې کم دی کم ته چې پرچم یا جنډه وای هغه جوړو کې هم اغوستي وو د یوکرین امبیسډر یا سفیر هم په د حال کې موجود وو نه سوا یعنی ټول قوم امریکا بیګا دا پیغام نړۍ ته ورکو په ځانګړي کچا اوکرین ته چې امریکا دا غو سره په هر حال کې موجود ده اقتصادي توګه کومک یعنی یو ارب ډالر دی ورکي
اخلاقی توګه کومک کوي نړۍ د ځان سره ودرولې دا روس په شا کړې دي روس کاروبارونه او اقتصاد په شا کړې دي نو هغه ویل چې روس به په خپل هدف کې کامیاب نشي او نړۍ د روس خلاف یو د ځکه چې روس يرغل کړې دي او ناجایز يرغل کړې دي صحیح سر نن سبا هو ویلي کیږي چې میډیا اصلي هتیار دی ټول جنگونه په دغه میډیا باندې کیږي یوټیوب فیسبوک او ټویټر د درې واړو د رشیا بایکاټ کړی دی د جنگ حواله سره او یوکرین سره ولاړ دی او بیا د هغې نه پس د یورپی یونین چې کوم رشین سیټلایټ دی هغې هم میډیا په نشریاتو باندې پابندي ولګوله دا چې کوم ټول سیناریو دا ولې چې امریکا د ټیکنالوژي حواله سره هم یو هب دی هم د هغې ځای نه پوره دنیا ټیکنالوژي کنټرول کیږي نو د هغوی دغه ګام چې کوم دی دی کې هم د امریکای چې کوم پالیسیز دي هغه مونږ تخکاری دا دا نه دا ادارې آزاد دي یوټیوب فیسبوک ټویټر وغیرہ وغیرہ او دوی په خپل سر باندې ځینې فیصلې په خوا هم داسې کړې دي چې په یو نیم علاقه کې دغه شان نشریات خپل تړلې دي دغه علتونه داسې وي لکه یوټیوب یا فیسبوک چیرې دوی باندې غلط انفارمیشن خریدې شي مثال په توګه کڅوګ دا اطلاع ورکړي چې روس قبضه وکړل په ټول یوکرین باندې او یوکرینیان سلامي شو د خطر پیدا کېدای شي خلک مړه کېدای شي داسې خلک لاګان شوکی کول شي راپاره دي شي یا روسان چې دی هغه د دې بل څه ناجیز ګټه پورته کول شي دا خبره حقیقت ته چې د یوټیوب یا د فیسبوک یا د ټویټر هډ افیسز چې دی هغه د امریکای په سیلیکون ویلی کې دی یعنی په کالیفورنیا کې یا د امریکا په نورو ځایونو کې دی دا د دې بلینیر کمپنیانې دي خو د حکومت د تګلارې نه یا د دې د پالیسونو آزاد ځانګړي او کله هم د دې چې دی د حکومت د پالیسو مطابق خپل دغه کې مثال پټوګه غشت مثال ادارې چې کله د امریکا پخوانی صدر هغه ډانل ټرمپ په ټویټر باندې بکله خبر ورکړو ټویټر به سره یو ټیک ولګو چې د دې خبر مونږ تصدیق نکوو یا د خبر شکمن دی او بیا چې هغه ته وارنینګ ورکړل خبرداري ورکړل خو چې کله صدر ټرمپ قلار نشو هغه د ټویټر اکاونټ سسپند کړ بیا بل مثال ادارې کله چې فیسبوک باندې په مارک زکربر باندې دا قسمه فشار و چې دا هو د دې فیسبوک د استعمال چې دی هغه په الیکشن باندې اثر انداز کړي چې نو هغه کانګرس ته راوبلل شو هغه د یو آزاد سټیزن یا شهریت شهري په توګه باندې په کانګرس کې خپل دفاع وکړل اوس تاسو دا ذکر کوو نو یو ذکر بل په کوم چې یوکرین د خلکو سره امریکایان او د امریکا ادارې چې دی په کار لګیا دي مدد او مرسته کوي او دغه علت دار چې دی د دیموکراسي یا د جمهوریت دفاع پاک کړي د بشرو حق بشری حقوقو خلاف ورزی چکیږي د دې جواب کې د همیشا واس پورته کوي نو دلته چې کوم ټیسلا کمپنی دا دغه چې کوم سٹار لنک انټرنټ نظام دی یعنی هغه په اوکرين کې خلاص کړي دي یعنی د اوکرين د خلکو مرسته کوي او دروس د لخوا چې کوم يرغل شوی دی یا خطرې پیدا کړي شي دغه لارې نیولې دي نو نړیوال سړونکو دا سوچ چې د دې سخت اثرات چې وی دی او کېږي په روس باندې تاسو بالکل ټکو وایي تاسو سره د بشری حقوق خبره وکړه د اقوام متحده جنیوا کې چې کوم د بشری حقوقو یو کونسل اجلاس و هغه کې هم روس ته لګه مسله مخې ته راغله چې د هغوی وزیر خارجه خطاب کونو د سلو نه زیات سفارتکارو د هغه اجلاس نه بایکاټ کړی دی دې ته سر په کم نظر ګوره بالکل تلته چې سیړونکې دي لکه دا ډېری غټي خبرې دي چې سیړونکې په دې باس کې امریکایي ادارې په باس کې او په دې کې ډیپلوماټیک یا سفارتي حل ځلې چې دغه کردار ګڼل کیږي یعنی اروپای اتحاد او امریکا چې دي په شریکه باندې هغه په ډېرو محاذونو کې په ډېرو ځینو کې په دې باندې دا قسمه جرګي او صلاح کړي دي چې د روس په سفارتي کش باندې هم مخونه ول شي او دا د هغه اسو یادا کوششونو یو کړې وا چې سفارتي ګټ ورته ویل کیږي د دې نو وړاندې هم کدا سو قتلې په امریکا کې کلا دلته یو تیر کال په اخر کې یو ډیموکراسي سمیت کې د نو روس او چین نور ابلل شي یو هم دا وجه و چې دی باندې دا تور د چینه د جمهوریت مخالف طاقتونه دي او پاکستان دا بلل شي خو پاکستان رانغه پاکستان رانغه او بیا په چین کې چې کله بیجنګ کې چې کوم د جمی اولمپکس کې د نه پای کې هم دی غربي طاقتونو امریکا سفارتي بایکاټ کړي وو دغه سفارتي بایکاټ ډیر اثر انداز شوه وو سیلون کې اخبارونه وایي چې ځکه چې دی دا فکر کوي چې په چین کې وی غوران اقلیتی مسلمانان چې دی د هغه سره زیاتې کې یو ظلم کوي نو د دې ډیر غټ اثرات یو دا په ملګرو ملتونو کې البته دا غو چې کوم خلاف قرارداد وو هغه ویټو کړي وو دا غي ویټو طاقت چې دی یا پاور چې دی هغه د روس سره اوس موجود دی
سر اخرنه سوال تاسو مخکې مونږ سره په دغه پروگرام کې تاسو ذکر کړو چې امریکا اوسم دا غنی چې پاکستان دا اغه یو انتهایی اهم مرګره دی یو خط لیکل شوی دی دا 22 ممالک سفرا لخوا او دا ویل شوی دی چې پاکستان دی د روس یوکرين باندې حمله مذمت کی دباو کریټ شوی دی غنی چې یو هفته کې درنه امریکای لخوا د امریکای چې کوم دی وخت کې سوچ ته اغه اوسم امکه سي دی چې اغه پاکستان خپل مرګره غنی او تمت لري چې کم از کم پاکستان با یو مذمت خو او کی دغه حمله تم امریکا ټول هیوادونو نه کوي غربي طاقتونه کوي چې په دې لړکی هغه خپل غږ پورته کی دا ویل ګران دي چې پاکستان به د امریکا له تمه مطابق خپل کم تګلارا جوړ صدر وزیر اعظم عمران خان چې کوم خبرې دي په وروستیو کې د روسي ټي وي سره چې کوم مرکونه پاکي هغه دا وکړي و چې د کوم بلاک یا د کوم ډلې برخه نه دي یعنی روس چین برخه نه دي یا د امریکا برخه نه دي هغه چې د تاوان موندلې دي هغه دا خبرو وکړو چې د تګلارې چې د آزاد ده خو په پاکستان دا وخت په واشنگتن کې دا شک ضرور موجود دی چې هغه د چین او د روس بلاک چې دغه وخت کړی دي څنګه چې تاسو ویل د واشنگتن سمیت له وزیر اعظم عمران خان را نغې بیا چین اولمپکس پرانست لاله د غربي نړۍ او د امریکا د سفارتي بایکاټ باوجود بیا په داسې وخت کې هغه د ماسکو سفر وک په کوم وخت کې چې اوکرين حمله کې دونکو وا او روس نه خلق چې دی هغه ورته ویل چې قلار شه حمله ونه کې نو دا تاثیر موجود دی چې کې دی شي پاکستان د امریکا او د غربي نړۍ دغه خواهش مطابق کوم ګام وانه کړي خو د دې هم امکان موجود دی چې پاکستان داسې و کې البته په ظاهره امریکا سیلون کی امریکایان دا فکر کوي چې پاکستان شاید د دې مذمت ونه کې سم چې چین نه دکړي او سم چې دوه درې نور هیوادونه نه دکړي پاکستان شاید د روس د یوکرين جګړه چې دا هغه کې تګلارا نیوټرل وساتي خو هغه خبره بیا بیا په مطبوعاتو کې روانه ده کله چې عمران خان د جاز نه کوش شو او کله چې د روسانو سره ملګری شو په لار روانو نو هغه ویل چې دا یو د اکسایټمنټ په وخت کې دی راغی او ډېر اکسایټډ دی نو نه پوهی کو چې د پاکستان د وزیر اعظم مطلب د دې نه سو خو دې ته انتظار کول پکاري چې پاکستان مزمت کوي کنه کوي ډېر ډېر شکریہ رحمان بونری صاحب تاسو واشنگتن نه مونږ سره د اسکایپ د لارې موجود وې او د کی چې د وخت کې س یوکرين هوای سره په دنیا امریکا ته هی ګوري چې اخر د یوکرين په حواله با امریکا سسټانس خپلې او سنگاوی ذکر موکو چې مالی امداد اخلاقی امداد هغه بالکل مونږ یوکرين سره یو او مونږ حمله نکو پر رشیا کې وا یو هم د یو چکم نیټو فورس یو سپاهی د ابن داخلي کی دا و نه د نیټو سیکرټری جنرال لخوا هم چې مونږ خپل فوج یوکرين ته نه لیګو یو کسب هم ندی خو امریکا او دغه سمره هم اتحادی ممالک دي ملکونه دي هغه خپلو کې یو دغه اتحاد کړی دی چې مونږه معاشي توګه باندې رشیا دومره کمزوري کوچا په خپل لا جنگ سسټین اون ساتي 30% د وخت کې د رشیا کرنسی را پرې وته دا او حالات رشیا کې څه خاص خ نه دي رشیا دومره غټ معاشي قوت نه دي څومره چې لګي 11 ارب ډالر دغه رشیا هر کال د دغه یورپی ملکونو نه اخلي او پاغي باندې ګیس خرڅي کچره دا 11 ارب ډالر وته نه ملایويږي نو رشیا به سسټین کوي څنګه دا غي تجارت د ټول ملکونو سره دی دا اغه دا ټول چې کومې اړې کی دي اغه اومدغه ملکونو سره دی ټول ملکونو ته شوی دي نو رشیا یوکرين باندې کله پورې به حمله کوي کله پورې به دا سسټین کوي او کله پورې به یوکرين د رشیا په کنټرول کې وي دا به رشیا ته اندازې وی حالات دی واکه څه خاص کنټرول نه دي مونږ کوګو ټیکنالوژي پلار باندې څنګه مونږ ذکر مو کو یوټیوب فیسبوک ټوئیټر اپل هم خپل مصنوعات پر رشیا کې اوس نه خرڅې لګیا دی هغه هم پای باندې پورا پابندي ولګوله او ارسه ایثار کړی دی او ایون چې په دې باندې کمپنۍ تبا اربونو ډالرو نقصان رسی خو هغه بیا هم وای چې نه مونږ به الته کې دا ارسه نه خرڅو او مونږه د یوکرين سره ولاړ یو یوکرين پبلک سره د وخت کې عوام سره خلک ولاړ دي او څنګه مونږ ذکر وکړو چې 22 ملکونو سفیرانو یو خط لیکل دي او دای ویل دي چې پاکستان دې دغه حمله غندنه او کیدره دې ته د دې دې او وی هم دا وی چې دا حمله ټیک نه و دا حمله حواله سره د پاکستان طرف نه د دې غندنه او وی غواړي لګیا دي چې کما تر اوسه پورې مخه تا نه دراغله بلاک چرته دې او څنګه دې او موږ ته به فائدہ سوي دا خو به هم وخت مونږ ته وایي بهرحال زمونږ په ګاونډي هیواد کې افغانستان کې چې کم حالات وو او بیا د خیبر پختونخوا کم حالات دي په دې به هم خبره کوو چې د خوراک سمرا ضرورت ته خیبر پختونخوا ته د خوراک سمرا ضرورت ته او بیا د اغینه پس افغانستان خوراک به د خیبر پختونخوا نه څنګه پوره کیږي یو ډېر شند مینه پس
تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او ویل کېږي چې مستقبل کې به په جنګونه دوه وجوهاتو باندې کېږي، یو اوبه او بل خوراک. بلډنګونه جوړی کې لګیا دي، زرعی ځمکې ختمی کې لګیا دي، د خوراک غم څوک نه کوي. خرو به څه آیا دغه بلډنګونه، دغه سریا، دغه سیمټ مونږ به دا خرو؟ د مونږ آبی وسایل انډیا سره همیشه جنگ رواني او دغه اوبو باندې، خو خوراک خو زمونږ په لاس کې دی. دغه خوراک ولې زمونږ په کنټرول کې نه دی؟ او دغه خوراک دپاره همیشه مونږ پنجاب ته ولې ګورو؟ بیا پنجاب دغه زرعی ملک و، د پنجاب نه خبر لاس نه ووته، او د بهر نه مونږ هر څه راغواړو. که دغه ګډی بیزی وي، غټ څاروي وي، څومره هم زمونږ د غوښې ضرورت دی، هغه خیبر پختونخوا پخپله نه پوره کوي. د پیو ضرورت مونږ پخپله نه پوره کوو، د چرګانو ضرورت مونږ پخپله نه پوره کوو. دا هر څه مونږ د بلې صوبې نه یا د بل ملک نه، انډیا نه یو ډېر غټ تعداد کې دغه چې کوم ځناور دي هغه راځي، او په هغې باندې بیا مونږ دا هر څه پوره کوو. انڈیا دنیا کے دا لائف سٹاک دا پارا یو ډیر غټ ملک گرل نکی گی چاہا دا دے ایکسپورٹ کئی. مذہب دا اگوی یو خواتا دے، اگوی دا غوان نہ حلالی، اگوی زان دا پارنا دا، خو بزنس اگوی زان ساتلے دے او پورا دنیا تا دا ہر سا ایکسپورٹ کئی. خیبر پختونخوا کے سمرا پوٹینشل دے، او آیا مونگا آگا پوٹینشل پورا استعمالو او کنا؟ او کنه استعمالو زموږه سوک دی. په دې خبره کوو دی وخت کې مونږ سره په سټوډیو کې د خیبر پختونخوا ډپارټمنټ آف لایف سٹاک اینڈ ډیری ډیولپمنټ ایکسټینشن ونګ ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر عالمزیب محمد صاحب موجود دی. سر شکریہ تاسو مونږ له ټایم راک. او ټولو نه پہلا خبره، مونږ خپل ضرورت په خپل نه پوره کړو، دا خبره خو کلیئر ده، خو آیا مونږ سره دومره سپیس شته چې مونږ خپل ضرورت په خپل پوره کړو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد فهیم خان ستاسو او ستاسو د چینل مشرق ٹی وی لومبه شکر ادا کوم چې په ډیر اهم مقبانی تاسو موږ ټیم را کړ، بلکې په خپل تاسو ری دا انویټیشن را کړی دی، نو د دې شکر ادا کوم، ځکه چې دا ډیر اهم سیکټر دی. او څنګه چې تاسو ویل چې خوراک او اوبو دغه به کیږي، نو واقعي بالکل موږ سره ډیر لوی پوټینشیل دی په دې علاقه کې، ډیر زبردست پوټینشیل دی. ولی که چری تاسو وګورئ نو په خیبر پختونخوا کې او سره مرز اضلاع چې کمې دي، چې کم زم شد اضلاع دي، نو په دې کې به تا ته ټوټلی ځمکه چې کومه هواره ده او کومه ده کاشت قابله ده، هغه به تقریبا 20% هم نه. نو تقریبا دا 80% وګور، دا غرونه دي، دغه دي، سیندونه دي، هر څه دي. نو دا بهترین سیز د لایفسټاک دپاره، او بیا خاص کر نن سبا که خیل دی راضی دا سنتیتک چیزونه دغه کې، نو ارګینیک فوډ د پاره دا بردست ایده د موږ سره، او بیا خاص کر د لایفسټاک د پاره څنګه رو چې تا ته پته ده چې موږ سره داسې علاقې الله پاک را کړې چې دا د الله پاک تحفې دي موږ سره، لکه هزاره ډیویژن شو موږ سره، ملکان ډیویژن شو، یا نور داسې علاقې موږ سره په مر ډسټرکو کې باجوړ دی، دې خوا ته موږ سره تیرا دا، ورغزی دی، کورم دا، نارت سعود وزیرستان دی، نو دی علاقی نا که ملکن هزار ڈویژن لکه څنګه چې دا ټول پاکستان سیراب کوي اوبو ورکوي، نو د قشانتی د دی علاقی نا منگا غوښه مغیستی شو، د دې نه پیسې را به راښکلی شو، او د دې نه موږ د پولټري چې د چرګان دغه هم کولی شو، او دې ته د انډو دغه هم کولی شو، او دغه چانتې موږ لکه په دې علاقه کې خو څه ناڅه کار په هارټیکلچر شوی دی، دا هارټیکلچر هم موږ کولی شو. نو پوټینشیل بالکل دې علاقه کې شته دی، زبردست پوټینشیل دی، هیوان دی. مخکې به موږ یو کار کاوه، لکه زمونږ ډپارټمنټ په زیاتر په بیمارو باندې، هسپتالونو باندې زور ورکوو، چېره زیا په زیا موږ هر ځای کې ډېر ښایسته نیټورک موږ اسټابلشمنټ شوی دی، په هر ضلع باندې، په صوبه باندې، او دغه شان دي موږ به بریډ امپروومنټ کې کار کوو، چېره زمونږ بریډ ښه شي، او بیا په هیلت سایډ باندې ویکسینیشن اخو موږ کول. خو دا چې کله موږ ته دا کووېډ کورونا وشوله دا 2020 کې، او بیا لاک ډاون راغی، نو موږ ته ازنادو شو چې موږ په څومره اوبو کې ریئلي هغه وخت کې موږ سره ډېر لوی نقصان د ډیری سیکټر هم وشو او د پولټري سیکټر هم وشو. په میاشت دوران کې دوه میاشتې کې د نه هر څه زموږ داشتونه بند شو، او ته اوس هم ګورې چې اوس لږه ګزاره وشوه د چرګانو، دا تقریبا پښتونه کې به 500 روپۍ، بلکې په دې زموږ د 70 ایره کې به چرګ میلاوېدم، 500 روپۍ کې جنه ایبا ولاړه، هر یو شی لاړه. هغه وخت کې ما دا چغې ووالي، بیا خو هغه منسټر صاحب ته مې چېره سر دا ستاسو سیکټر دی،
او سبا بتان پرائم منسٹر ہم تپوس کئی او چیف منسٹر ہم تپوس کئی نو تا دا سی اوکا چی دا سیکٹر دا شیئر دیر خطرناک اتر ہون نو ریالی منسٹر سی اوڈیر زبردست رسپانس راکا او پرائم منسٹر ہم پا دی خبر کا چیف منسٹر وزیر رحم خبر کا طول واق داران سیکٹیان او چیف سیکٹر دے والا خلق دا اکر واقع وقی شاکیل قادر سی ابو کازم نیاز دا اوی دیر خرسپانس او دا واقع نو هغې دپاره بیا مونږ دا محسوسه کړه چې اوس مونږ ته ضرورت یوازې د هیلتھ نه دی مونږ ته د پروډکشن دی لکه تاسو مخکې دا خیال کوو چې کوم ساروی شته د هغوی د صحت خیال وساتئ ساروی سیوا کولو دپاره څه خاص پلاننګ خیبر پختونخوا کې نه بریډ امپروومنټ به هم کوو چې یاره مونږ سره کوم لوکل بریډ دا پی کم ورکوي نو مونږ به د هغې کراس کوو نو هغه چې کراس بچی پیدا شو هغې به دا پای دغه به ډبل شو دا مم کول هغه کې منګه پوسټور پاکستان کې پټا پیو موږ سره تقریبا 30% منګه بریډ امپروو کړی دی دا خبر پختون خو خبر پختون خو کې موږ په ټول پاکستان کې پټ خې دا ملک پروډکشن ملک پروډکشن هم خړې ملک پروډکشن هم او میټ پروډکشن هم میټ دغه خو دغه ډبل دغه د پاره چې ډوال پرپز د پاره وخت د پاره هم کېږي هغه کې د سي چې لکه بریډ امپروومنٹ کا ماسر چې کم لوکل غوا ده یا ماسر د اچھا غوا ده یا نوری دی او هغه ته زړه د فریزین یا د جرسی اسی منو کم او داغین چې کم بچی راشي نو هغه کې په 10% داغه په وزن کې سیوا زیاتی او مطلب بوخه پکې زیاته او 100% د سیوا د کې د پیسې واره لکه هغه غوا 8 کیلو یا 8 کیلو پې کین دا بیا سوار لا سپین دل لسی بالکل دغه ته سي اف فاندې ته موږ وي نو هغه کې ډیر خه دغه راځي دغه مخ من کول خدا بد پروڈکشن سائڈ بانے منگ بالکل کار نہ کوئی نوس منگا ریئلی زمنگ چیف منسٹر صاحب دا ڈیر زیادہ مخصوص اکڑا محمود خان صاحب اور ڈیر زیاد توجہ سیکٹر لور کر نو اوس منگا ڈیر خپر طرح اڑی دیں لکا زبرداز منگ سر دو سی دی یو منگ سر دے مز ازلا چکم دی اما سری دی خبر سی ایم صاحب خبر اکڑا اغوی په مشرق کې اجلاس شوی او اغه کې خبر او شو چې زمونږ پوره صوبه د لایسټاک د پاره نه ده څه زونه لایسټاک د پاره دي او مونږ ائیډنټیفای کوو چې کم ځای کې کم قسم زناور زمونږ غټ ساروي چیلی چرغان کم کم ځای کې دي لکه زمونږ تاسو کتون کې پویل شي چې زمونږ دغه صوبه چې کم اته سلور په مختلفو ځایونو کې ډیوایډډ ده صدر ډیسټریکټ دی سنټر دی ملاکنډ او هزارا کم کم علاقہ اغوی په خپلم پدې کار کول غواړي نو اې د پاره کم علاقہ زیاته فیزیبل ده او د سی ایم سی پروګرام لاندې کم کم علاقہ تاسو څه کوي اغه خو زه ریالي د چیف منسٹر صاحب هغه میټینګ کې زه اناستم او اچانک دا خبر او کړه چې چیف منسٹر اډیشنل چیف سیکریټری صاحب سیکریټری اګریکلچر او اس ایم بی آر صاحب او ډیجیټل سٹاک په دې کې او چې ارماته د غوخي او د پولټي او د ډیری سیکټر کې کار په کار دی او هغه د پاره یو کمیټي جوړ کړه نو تاسو ته به یاد شي چې یو دوه درې هفتې وړاندې موږ په دې باندې یو ډیر لوی پروجیکټ دغه او 67 بلین ارب روپۍ هغه د پاره هغوی دغه کړې مختص کړلې او مزدوري کړې او هغې کې چې کومه کار مو کړی نو هغوی موږ ته هغه ابل او زموږ ته اپریسیشن لیټر هم دغه راغی چې یاره هغه موږ ډېر ښه طریقې سره زده کړو نو هغه وخت کې هم اشاره زموږ وزیر اعظم صاحب وکړه چې موږ د علاقې زونینګ وکړو او دا زما ذهن کې مو چې موږ زونینګ وکړو لکه څنګه چې تاسو ما ویلې چې موږ سره دا دوه ایریا دا ګاډ ګفټډ علاقې دي لکه څنګه چې پاکستان سیرپ کړی د قشن دی موږ دې وخت کې لکه فریزر غواګانې دي تاسو هالینډ ګورې سمره خدا امریکای والا بریچ در بیا خدي د سویزرلینډ دی دا وی په دې ټول فریزر غواګانو باندې جستي باندې نو دا علاقې لکه اوس ما سره دا به تاسو ښکار ما ته دا موجود د ثبوتونه دي لکه کم ساروی فریزیان غوا چې کومه دا دغه دی نسلی غواګانې بهر والا دا چې په مردان پیښور کې مالا 50 لیټر دودھ راکئی نو دا کزه سواد کې یا هزاره کې یا یخ ځای کې وساتم نو دا ماته 10 لیټر سیوا راکئی 35 لیټر راکئی زمونږ خپل غوا سمره پې کوي زمونږ خپل غوا خو چې دی نو ډېرې کمې دي مو سره لکاو اچھای دا یا گبرالی دا دغه ایریا دی عدالته مو سره چې کم پدې پټوار ایریا چې کم نو شیر دی علاقې کې دا مو سره لوکل بریډ دی نو دا د 3-4 لیټر نه سیوا 4 لیټر یو خو تا او بیا 35 لیټر پورې یو غوا دا خو فریزن چې کم دا فریزن غوا هم دغه علاقې کې فریزن غوا کنه دا که چاندي و چې مونږه نو مونږ په دغه طرف باندې سوچو کوی ها بلې خبره تکم لکه څنګه رور چې هزاره ډیویژن
دومره انډي پیدا کوي چې دا 80% چې دا واړه بچی نه دي دا ټول پاکستان ته سپلای کوي او دا به مخکې بد خو ډیر زیات د علاقه یخوا نو څومره پورتي بچ دا بریډری به دا بدیز نه دي نه به ټول پاکستان ته بیا التا غوی چریب ته لګولې به او دا به بچی وخله به په ټول لا کراچای کې په لاہور کے ہٹ ہٹ سٹیٹس کے بدل سے کسان نے خبر نے دی چھ پورا ملک تا مونگا دا فارمی چر گٹی ایکسپورٹ کو بل خبر تا سو وقتی خبر کو چر منگا زیات تر ڈیپینڈ یو پ دا کی خو منگا نزدی وقت کے دونی میں مشتے کے منگا یو مال شمار یو کلا نو ان شاء اللہ تعالی کی ہم دا وزیر سے پاس اپریشیٹ کرے دا بلوز بکا یہ سرمنی مشی دا گلے بک چے کم منگ مال شمار یو کلا هغه کې موږ ته ډېر شیزونه رااله ډېر زیات شیزونه رااله لکه موږ اوسه پورې هغه به دا ویلي چې نه موږ د پنجاب نه خو نه پنجاب ته زمانه ورکوټې چې کوم دا بیل بکری دی که نه چیلی ګډې شو او چیلی شو دا ډېر زیات روانه ده موږ ته د هغوی نه راځي بیا زما د طرف نه دیز نه د هغوین څاروی چې کوم دی کاټین دسخي دا ځي ما ته هغه ځینه صرف میخه راځي او هغه زمنګ دی پېښور مردان ډیویژن او ملکن ډیویژن ته یو دغه ته زیدام آل تمه هم سره خپل میخې مشته دي خو دغه شی مو ته ډیر راضي نو څه نه ده چې ګنې اواز یې مونږ ته صبح زمنګ ډیر ښه ده ماشاءالله زمنګ صبح سره ښه ده او بیا دغه صبح کې کوم د پیو پروډکشن خبره کوو دا غي حواله سره هم تاسو ذکر وکړه د فریزن غواګانو د مخلو بیا خبره کوو چې دغه فریزن غواګانې دومره خپې ورکول شي نو بیا خیبر پختونخوا ته دا غواګانې ولې ناراضي مونږه تاسو یا حکومت په خپل دا غواګانې راړو د پاره سمو سوبندي لري یو وړه شند مینه پس تاسو پروگرام کې ځل بیا هر کله وایو او موږ سره په سټوډیو کې موجود دي ډایریکټر جنرال خیبر پختونخوا لایف سٹاک اینڈ ډیری ډیولپمنٹ ایکسټینشن ونګ ډاکټر علمزه مومند صاحب سر موږ خبره کړو د مینا اول چې پوتنشل شتا نو بیا ولې موږ هغه سه پروډکشن نه کوو دا ذکر وکړو د فریزن غواګانو چې هغه غواګانې دی خو په خیبر پختونخوا کې 35 لیټر پې ورکول شي نو کم دی غواګانې څومره دي موږ سره او که دا تاسو په خپل ریسرچ او تحقیق مو کې چې دا کار موږ سره کې دي شي نو بیا به هغه موږ روډو سنگه لکه یو عام کسبا دا آسترالین یا فریزن وا سنگه روډي دا غي ته پر روټ تاسو مو ویل چې موږ ډیری سېکټر کې 300 فارمونه استعمال دا په مرجست اضلاع کې جوړو زمشود اضلاع کې او په بندوبست یا علاقه کې 107 دلته به الته 1500 ور کو هغه 80-20 80% حکومت کوي او 20% پبلک پرایویټ پارټنرشپ دی او دلته چې 50-50% دی 50% به قبایل کې حکومت کوي او 50% به الته نه په بندوبست یا علاقه کې موږ سره نیم بنی مده او قبایل کې 80% به حکومت ور کوي او 20% به 20% به انویسټر دی دغه کاروبار والا سره کاروباري نو پدې کې مونږه التا ها پدې کې مونږ بلم دا و چې را مونږ با د استیډین بیت لکه دا غږ موسم موسم خده بیا د چولا لیر خده خپل تا لګي خاو دی بیا امریکا دا غږ هم لکه لا لګ ډیر ګرانو نو بیا مونږ د څه وکړو چې لکه مونږ پروس کال دغه نو هغه کوم د کووېډ په ځای باندې هغه بالکل پابند نه ولګولي دلته زمونږه پروجیکټ شروع نو بیا مونږ دې کې دا وکړو چې نه امپورټډ ابلیک لوکل خو فیور برډ لوکل څنګه مطلب لوکل د سی لکا دل تغلی خېخه پاټه یې موږ تر هوا ترې پاکستان کې پاکستان کې اشتار کوي او دا ساروی اغه را وستې دي او بیا د سر سیک سیمن ناولې دي او بیا سیمن دا کنه خپل پروډکشن کې ډېر خېسته چې موږ ته ملاو شو ډېر ای ون ما الریډي ورک کړی دا کې په خیبر کې باړه کې نه هپارومون هم جوړ کړو په دا کې مور کړی دوا مې په لنډ کې تل کې په مند کې مې لاس کړو اوس باندې باجاور تبا په پکې نو ډیر خوښته دا بک الله داتو ته موږ ټول توفیق را کینو ان شاء الله دی وزیر کوم تاسو نظر کما او تاسو به تخبر ډاکومنټری هم جوړ کړئ په دې باندې کار شو روم دی نو دغه ساوی منګا راوړ الته مواچول وسم دا کړ او هغه د پاره منګ به خپل بندوبس هم وکا لکه سولر سیستم په انویسټر باندې واچاو دا هغه د پاره د وبو شاور ما او چې ګرمي کې راځي نه کې به لمبې اریوشز نو دا مل تکړی دی او ډیر خوښته شي شروع دی
او خلکو ریلی ز خلکو نه خوشاله چې دا وی ډیر زیات پدې کې دا انټرست واغسته د لپچس ویډیو دا واغسته او زما خوایشم دا چې زمنګ دا خلک پدې سېکټر کې ډیر لوی پوتنشل دی او بل دا نه لکه اوس ما سره که وخه د چرګو وخه چې دی په پنجاب کې په 100 روپے کې لور دلته قیمت 130 دی نو مارکیټ هم زبردست ما سره 242 تا سره نه اسې دا د تاته مثال درکوم اني 100 روپو کې با 30 روپے با ګرانی درته سر دا د ما مخکې سوال هم دکاو یو پروگرام عمران خان صاحب شروع ک زراعت والا بمونګه سایت تکو خلا سٹاک کې مو یو دا میخو بچو کټا کټی پروگرام چکمو بل د چرګانو پروگرامو دغه چرګان ورکولو پروگرام یو خو ډېر زیات ډیلی پکې راغې ډېر وخت لګې د خیبر پختونخوا کې اخر وجه سره دونه ډیلی راغې او بل لږ دا شکایت هم چې چا چرګوټي وړي دغه ټول نر او ختل ایګې مادي نو او خلکو ته نقصان شو هغه حواله سره دا سر پکې څه وجه وایې کې دنه تاسو بیا پخپل یو خود احتسابي هم کوي سه پلاننګ شته دنه که چرې یو کار خرابېږي نو بیا به څوک د ذمہواري اخلي دا تاسو چې چردا لیټ ان لیټ بالکل نه ضرور تاسو لښان په دې اپډیټ کوم جی جی سر نو ماشاءالله هغه د پی ایچ ڈی پی پروګرام وای آی کی 20% موږ د فیډرل حکومت را کوي او 80% زموږ صوبا آی کی ای ڈی پی نکته شه هغه کی موږ سره درې پروګرامونه دي سیو دی کاف آی کی بف کاف او دا د تاسو دی یو هغه خبر کوم چې دا بیبی زموږ د صوبې ده دغه وخت کې چې کله موږ دا پروګرام جوړاو نو زمنګ منیسټر صاحب محبوب الله خان او زمنګا مخکې زما چې کوم لیګ ډاکټر شه محمد صاحب هغه د ټو دی اګریکلچر لایسټاک کو اپریټیو فیشری کو په کول پرسن او پورا بوکی جوړ کړ هغه 100 دین د پاره چې کوم پلان جوړاوه 100 ډیز پلان هغه کې دا منګا لکه شه محمد صاحب هم په دې هسپتال پېښور هسپتال 4-5 زم پاتې شم هغه واته کال سکال تیر کړ زه تل سکال پاتې شم نو موږ ته پته و چې یاره زمنګ دلته چې کوم صبح کې واړه کاټین دا بل قتل عام کیږي دا په دې فارمونو کې سګنه پرې دي دا لاله نو دې موږ سره ډیر زیات پکو بیا دې خو نه خو باندې خرڅي اه بیا نو دې د پاره دا کاټه بفلو بف کاف کې دي دا پروګرام زمنګ د سوي دغه او هغه عمران خان سي پرایم منیسټر پاکستان هغه بالکل ډیر خو اکسپټ کو چې دا خبر زبردست نو موږ هغه کې به 1,20,000 په سالورو کال کې نه په هر کال کې موږ 30,000 بچي داغي پر بکو هغه کې موږ 6,500 روپۍ هغه فارمر ته ورکو او دغه شانته لس کې جو لمنګ ملک ریپلیسر چې د چې هغه دینه به ریدل چیرې د ما د سروې د ما نه پیسې نه پې په دغه د موږ ملک ریپلیسر لا ورکړه هغه مغه دغه د لس کې جو لا غمر کو د دینه علاوه نو هغه چې کپرس کا د یو میاشتې بچي داغي واتس وزن اتک لس کیلو چې خرڅ کی او چې دغه شپږ میاشتې و ساتي نو د دې وزن 100 کیلو به وشي نو بیا هغه پارمرم خوشاله شي نو هغه باندې موږ 1,20,000 د پسرو کال کې او 30,000 په هر کال کې مکو تاسو د پیمنت څنګه کوي لکه دغه موږ 6000 روپے 6500 روپے موږ د یو ساري الاونس ورکو فارمیاش ارزمیدار ته هر میاشت نه په یو شپږ میاشتو پر شپږ میاشتې شپږ میاشتو بر بده ساتي دغه ورکو تاسو چک کوي بیا تاسو مارکینګ کوي د مانیټینګ کو د دې هر یو شیس کیږي دغه شانته منګه بیا چې د فیډ لار پیټینګ فارم چې هغه غټ ساروی منګ پر باکو هغه 1,20,000 دی او 30,000 هغه کو هغه غټ ساروی هغه کې بیا دانش چې دا غوا د کټې دی اسخې دی غټ ساروی د نه علاوه منګه چې دا تاسو د پاور د پولټي والا کو د پولټي والا منګ بالکل پټاپیو پر دلس لکه چرګه موږ تقسیم مولي نه لکه اوسه پر موږ تقسیم کړی دي او په ټول پاکستان کې دا پی ایچ ڈی پی پروگرام په ټول پاکستان کې دا له سٹاک بورډ دا کوي نو ال تم ته پریشیشن په دې ملاویږي او چې دې کې دا نه چرګوټي چې ګنده نارانو آیږي هغه خبرې تر اعظم دا خبرې تر اعظم هغه اصل کې رور زمون خو ماشاءالله خلک ته خدای ته هدایتو کې د یو سړی د بدنامول لپاره یا د سیاسي لیډر د بدنامول لپاره دا شو شوږي نو دا نه په کار مګله په کار د چې دا وګوره دغه تاسو به کوتري 10-50 دین دا وځره پورته شو او هغه کې دغه منګه ورکړو په دسمبر کې نومبر دسمبر کې دا به چې موږ ورکړو درې میاشتې بعد دا شی راغی نو هغه یا خو به چې طاقت چرګار نه ملو شوی سب وجه به کې دی چې سړی خپه واغی بیا موږ ته رامو چې موږ غلط ګاډ شوی
دا خبرې بیا کولی خو دې شون باندې منګه رشتہ تل نو پر بیا درو نو دامي زه رو دامي وختیم دا دیسر خبره غاپ نه لگاو ما چې خلق بار سے لګی دي تم چې کله استاد زمير صفای ما صفای بس من کار کو صحیح او سر زمونږ یو بلا مسله هم دا وغدار چې زمونږ گاونډي هیواد په مونږ باندې ډیر زیات منحصر دی ډاکټر عالم زیب صاحب د افغانستان د پاره سمره غم لري او بیا زمونږ ترا د اغوی د پاره د دوی سپلان دی یا د خیبر پختونخوا حکومت سپلان دی یو وړه شند مینه پس ویلکم بیک او خبر روانه ده د خیبر پختونخوا لایف سٹاک حوالے سره موږ سره سټوډیو کې موجود دی ډایریکټر جنرل لایف سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ ایکسٹینشن ونگ خیبر پختونخوا ڈاکٹر علم زیب مومن صاحب ڈاکٹر صاحب افغانستان موږ خپل غم هم کوو خو زمونږ کدی خوا ساروی گرانیږي وی بارڈر ناخوا لاړو که غوخه گرانیږي وی ساروی تل لاړل که چرګ گرانیږي وی ساروی تل لاړل انډا گرانیږي ام افغانستان ته روان دي نو موږ خو با خپل درې نیم کروڑو سره د اغه د 10 کروڑو خلکو هم غم کوو آیا سپلان د سشتا او سره هم چې د اغه غم موږ کو خپل غم موږ کو ډیره مهرباني دا بالکل زه په دې کې خاص کر زمنګ د منیسټر سی محب الله خان منیسټر اگریکلچر لیسټا کوآپریټیو فشری ډپارټمنټ او د چیف منیسټر سی خصوصي شکریا ادا کوم اغوی هم دغه ټارګیټ ته چیرې موږ خپل ځان د پاره پیدا کو خوراک پیدا کو او بیا موږ ته افغانستان نږدې دی او موږ سره چاینا ده او موږ سره دغه د سنټرل ایشین کنټری دی ته موږ ایکسپورټ ورکو نو دغه زه دا به لږ زر درګم چې ټایم کم دی نو دې د پاره ډېر ښایسته پروګرامونه اغوی لانچ کړی دي لکه موږ په بندوبستي علاقه کې یو ډیری کې 1 بلین دغه د اسټابلیشمنت اپ سمال ډیری فارم دی او هغه کو د سره سره منګه چې د په پولټی کې 1 بلین پروګرام دلته راوړی دی هغه کې منګه چې د 50% بکو لکه منګه انویسټر به چې 50% به حکومت کوي 50% به انویسټر کوي د کې منګه غټ غټ انویسټر او د غریب خلکو کار نه لري او دا به منګه کوشش دادې چې دا منګه ملکان 1000 ریویژن چې کوم علاقې یخې علاقې دي یا موږ سره پېښور دي یا مردان ریویژن دي کې منګه دا غي بندوبست کو چیرې د سارو د پاره د غریب داد غریب کار نه لري غریب ځکه چې دي کې منګه انویسټر غټ راشي کنه موږ ته د پي ضرورت ته موږ ته د غوښ ضرورت چې د تخپل پیدا کو نو بیا موږ سره خان موټر ویم جوړ شي وي دي موږ ته مو اب سوات موټر ویا د مسر د هزاري موټر ویا د مسر د لاندې علاقې دي نو دې د پاره موږ خسته پروګرامونه راوړي دي ان شاء الله او دې سره چې کم د زمنګ کا فارمونه د چرګانو والا چې کم د غشوي دي دې د پاره پروګرام دي چې دا به دوباره موږ را ژوند کو خلکو سره هلپ کو خوراک لو ورکو د غو کو چې دا دوباره چرګان شروع کی د غشان دې موږ په زمز لا کې هم دې سو پرمونه شروع کړی دي ان شاء الله تعالی به جون دا پورږي تقریبا هغه به 2.5 سو بعد پورې کوشش چې پوره شي او د غشان دې الته هم د پورتي لکه اعلی چې کله خو نو په نومند کې تاثیر کوون باړه کې د خبر جسه او د غشان خاص بر دې کې تقریبا 2000 پورتي فارمز او ټول تباشوي دا ټول سپلای به د خیبر د مومن نه پېښور ته کېدل اوس د پنجاب نه کېږي دغه شان دي د خار ما به دغه ته کېده تیمرګر ته دیر ته کېدل اوس هغه ته پاره هم کار شروع کړی دی بلکې خوراک هم شروع کړی دی فارمونو ته او غټ غټ انویسټر براو چې دی د غو کې او دلته دومره پیدا ده دغه ته پاره که خلک دي ته وکی نه ان شاء الله تعالی چې زما دا یقین دی چې منګه خپل باندې دغه کولې شو پرالشن به پوره کوم او منګه نور خلکو ته ایکسپورټ کول دي لپاره بل یو زبردست خبره منګه کړی دا منګه ډیزیز پروزون ملکان ډیویژن جوړ کړی او دا چې موږ کوهستان ډیسټریکټ سره چولې دا په سی پی اکروټ دی دا پنجاب خپل کوشش وکړ باولپور کې خو هغه کامیاب نشو الته هغه د هر طرف نه غي تلا ده انډیا سره بارډر دی خو ته پنجاب نه دی خو ته سند دی نو هغه نه کنټرول کی مو سره قدرتې بونډري نه دی
او منګه لګیا کوشش وکړه چې منګه زمنګ په سیکټر پر ډیولاپمنټ کې چې کم زیات پرابلم دی هغه موکر بیماری طبق فوټین مور ډیزیز چې موږ سوال نو هغه د پاره منګ پریزون جوړ کړی دی هغه اوس موږ لانچ کو خزر دی کې بل خبره موږ به ایکسپورټ انشاء الله تعالی چاهو تاسو کو دومره پروډکشن کوي لګي اربونو روپې په دې باندې لګي 67 بلین بل پروجیکټ هم راغی تاسو آفس نه د سو قدمونو په فاصله باندې دغه بازار دی الته دوایانه ملاویږي او زیاتره دوایانه پکې دو نمبر دی دغه خلق دغه سارونه سا دوایانه واخلي 500 باندې دوای ملاویږي او تی په 70 باندې هم ملاویږي دا واخلا د دې تدارک بسنګ کیږي سر دغه جالي دوایانه اغه زناور خراب کی چې تاسو دونه خواري کوي لګي دغه رور دغه زمنګا دا اصل کې دا هیلت سیکټر دغه دی منګا سره دا پرابلم دی موږ سره د کوس منګا قانون سازي کوو او راول هم دی یک ټو نمبر ډیر زیات چولې د موږ سره په دې سٹاک سیکټر سره ډیر ظلم نشوي بخوا موږ سره یو شم ان خو ما سره نشته دی ځنه شم کوله ملک ما سره نشته دی دغه چا دوایانه هیلت والا په قبضه کړی د بچا باندې بلدیتو قبضه کړی دا شو نه موږ سره نشته مزبخانه صرف دا نو ما ته وی چې دی باندې اوس منګا ډیر زیات کار شروع دی ان شاء الله تعالی په دې حکومت کې او چې د کیبینټ نو شل دا په سیکټري دا یک ټو نمبر منګا کله به سره منځوري دی دا یک ان شاء الله تعالی سلو خو کلیر شو په فایلونو کې دنه تاسو ډو شي او ومی جمع کړی دی لا ډیپارټمنټ کې لا ډیپارټمنټ سلو کلیر کړی دی او هغه باندې بیت شو نه هغه باندې بیت شي دی مطلب بیت شي دی او دا شانت درې پاتې نه هغه مو شي نو هغه به معلوم نن مې یو د صد کړی ورلې غلې مې نو هغه باندې مو کار شروع دی ان شاء الله دغه بم کو او بل کې دی موږ ایکسپورټ د پاره چاینا پاره پروګرام شروع کړی ان شاء الله تعالی تاسو به وینئ خو زما بس طرف دی خپل پښتنو رونو ته دا ریکوست دی چې دې سېکټر کې دوی خرچاو کې خوراک پوری نی آگے پورے جن مخت ندی او ہر یو کس تپکار چخل حصہ پکے واچی شوروں کے بخل کو دے گپ اگست چی عمران خان صرف خبر رکھے گئے صرف گپ لگ گئی چی کٹا کٹی چوزا انڈے خدا اس مستقبل دے اور سنگم انڈیا سے کرو کر چی لارجسٹ ایکسپورٹر آف لائف اسٹاک کی دیشی نو منگل نشی کے دے پروگرام وقت ختم دے اجازت را کے دلہ پامان